دم دراتلون مخ کی تا ست تکلیف وا تکلیف راته و دم دراتلون مخ کی زما ته تکلیف او چی ما میدا خراب وړی رځاتا او ما ونی بس غلط راتلو چې زما جمعات کې ودرنم په منځ نو دا کوم چې و تخته زینا جنازه کې منوش مودر بازار کې لګ رش کې بل به خینه مټینګ دي معمولی سی وړو کې شان زې کمره کې اسې کې بکین استم نو بالکل لگا ما چې زمرم بی خیلی که موجی زینه و تختم و منزه که سوزر سعودی عرب که اومه آز اکی من دیو جینه ویزه ختم کرده حال تا که مزل که سوزر این بجماتون گل بیدره دی نگه دراس او دیر بکر دیدم تی بیماری دلس را کتا ویزه ختم کرده ما ویزه ختم کرده بلکل دی دراس سوار لس وزی پس سعودی عرب نبیرت را آنه انا سواری دا تل لس وزی پس تل لس وزی بعد سعودی عرب نبیرت دی بیماری دا پار رانه دل ته ماته د دم دراتلونو مخ کې څو ډاکټرانو باندې ګرځې ډېر ګرځې درې ما جی ډاکټرانو وسه ویل تا ډاکټرانو ماته سره مې دي جراسم ها سره بل شان او په څومره مليانو باندې ګرځې درې مليان منجم جی ډېر ګرځې درې ما مو چته مليان باندې ډېر ګرځې درې ما جی ها دل ته دراتلونو مخ کې څومره مليانو باندې ګرځې درې دراتلونو مخ کې ډېر ګرځې درې ما مليان باندې چک دره او پی خبر او یو زی بل زی بل مګر دغه مسلې تمام ده مسله هم یو زی ګرځي ها نو د نور مليانو د دم سره بتات څه شفا نه ملاوي ده نه ختمه ده چې سختونه مړه کړو سو زګونه تر چې سختې مړه کړه ده او بیم مړه دم کړل نور به شي راځي نه خوشي دا وکا هغه وکا هغه دلته چې ما دم کړل دم وشو دم نه بعد ست تکلیف سمره کم ده جی لکه تاسو کرز دم کړم تقریبا 30-40 پرسنټ پر ټایم زدل ته خو ما به تاسو ما د کوم علاج او کوم طریقه کارو خوشی ده بو کی هغه مطابق شما کله غو کړ او غین زه فارغ شوم بالکل زه 100 پرسنټ زه 110 پرسنټ زه شوم نه نه تاسو مورز د دم د دم تقریبا جی زمان 12 سم 14 سم مورز ها د ته باندې تکلیف خو نه غلا غلا نه دي خو واست خپل ملګری مې راوځي سره ناسو مګ بل فرض کړه مخکې دا هغه مخکې ټایم نه نه شوم کېناستي خو سره دن نه دومره لکه یو ځکه غړنه کې پر ساتم نشو ته راوړل کی نو یو منټ مون نشو ته راوړل درته چې ډیر ټیم کې تا ډیر خلک ګوري دا خلکو د صفې غا مر کول غواړي دا کمی بيماریاں چې تا ته وي دا بيماریاں په نن سبا کې په ډیرو خلکو باندې لکه تخش او دا غي د وجه ته بل بیمار امرا وستو او هغه الحمدلله تقریبا 50% هغه ته الله رب العالمین شفا ورکړو ان شاء الله خکیږي به باقی چې کوم علاج دی هغه کې ان شاء الله ټیک بشي ډیر خلک تا ګوري هغه ته صفې غا مر کول غواړي لکه هغه ته کوم لار اختیارول پکار دي او جی بس هغه ته هم زه دا ویم چې بای شام دا مسلې لکه زما ډیر وکوشو تقریبا جی نه هلس کار ما دی مزري وجو او لکه دلته ما سعودي عرب کې راغلی و زما دي ټول دا هغه دی بای شراش دلته یې خاري سم دم وو د دې کستا خبره تاسو بخپل باندې اورې دی دا ډیر زیات ګرځېدلې او د بیماری د لاسه د وزم خره ختمه کړې و خراب کړې و او بیا په مليانو باندې ډیر ګرځېدلې نو الحمدلله دل تراغه او موږ ول دمو کو د الله په فضل او توفیق سره او ډیر زیات خوشاله ده اکم تکلیف چې ده ته الحمدلله غ تکلیف او الحمدلله ثم الحمدلله چې دا یو له ستونو سره زو شو چې هغه تکلیف بیا نه راغله ان شاء الله زموږ د الله نه امید او یقین ده چې دا تکلیف به بیا نه راځي نو دا تکلیف چې چاته مين اوراده شي ان شاء الله دا قدم دی وکي الله رب العالمین به ته پاتې باندې شفا ورکړي دا ویډیو سره مخ کې شیر کړئ سوزه پر صدقه جاری وګرځي السلام علیکم ورحمت